سلامونه ستړي مسئ له کندهار ژوندون څخه د دې ساعت مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. زه بریالی فیصل یم. د افغانستان د اسلامي امارت او عربي متحده اماراتو د یوې کمپنۍ ترمنځ د کابل د هوایي ډګر د مځکنیو خدمتونو تړون لاسلیک شو. د افغانستان د اسلامي امارت د ریاست الوزرا لومړي مرستیال مولا عبدالغني برادر په همدې تړاو جوړې شوي غونډې ته وویل د یاد تړون تر لاسلیک وروسته به افغانستان ته پر سفر ستا محدودیتونه لیرې شي او دغه راز به افغانانو ته د اماراتو د ویزو ورکړه هم پیل شي. د هوایي چلند ادارې تخنیکي مرستیال غلام جیلاني وفا وویل د ګاک په نوم د عربي اماراتو دغه کمپنۍ به په خورا ښو شرایطو د کابل په هوایي ډګر کې مځکني خدمتونه وړاندې کړي. هغه ویل چې ګاک تر دې وړاندې هم د کابل په هوایي ډګر کې مځکني خدمتونه وړاندې کول چې د تړون په غځېدو سره به افغانستان ته د لوی هوایي شرکتونو پروازونه بیا پیل شي. د افغانستان د اسلامي امارت او ګاک ترمنځ لاسلیک شوی تړون مشارکتي بڼه لري چې د خدمتونو لګښت یې له عوایدو پوره کیږي او ګټه یې د حکومت او کمپنۍ ترمنځ ویشل کیږي. پاکستان غواړي له افغانستان سره نور بندرونه او دروازې هم خلاصې کړي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي صادق خان ویلي چې دوی د ستونزو د حل او تګ راتګ د اسانتیا لپاره له افغانستان سره ګڼې نورې دروازې هم خلاصوي. نوموړي خبر ورکړی چې تازه د چترال او کنړ او کوزې درې او کنړ ترمنځ دوې نورې دروازې هم جوړې شوي دي چې د خلکو تګ راتګ به اسانه کړي. پاکستان داسې مهال پر فرضي کرښه د دوار د دروازو د جوړولو تابع کوي چې دا کرښه هیڅ حکومت په رسمیت نه ده پیژندلې او پاکستان پر دې فرضي کرښه د دغه ډول رسمي اقداماتو حق نه لري. د همګړۍ پاکستان او افغانستان ترمنځ ګڼې دروازې فعاله دي چې ډېره ګڼه ګوڼه بیا د سپین بولدک چمن او تورخم پر دروازو وي. د افغانستان روغتیايي سکتور د نړیوالو جدي پاملرنې ته اړتیا لري. د بیپولي ډاکټرانو پر ویبپاڼه په خپاره شوي راپور کې راغلي چې د ناوړه اقتصادي وضعیت، بندیزونو، د نړیوالو مرستو د درېدو او ګڼو نورو ستونزو له امله د افغانستان روغتیايي سکتور له سختو ستونزو سره مخ شوی دی. سرچینه کاږي د افغانستان عامه روغتیايي برخه تر دې وړاندې هم د اغېزناکو خدماتو جوګه وه، خو اوس چې پر افغانستان اقتصادي فشارونه ډېر شوي دا برخه لا ډیره کمزوره شوې ده. د بیپولي ډاکټرانو بنسټ وایي چې افغانستان روغتیايي سکتور د نړیوالې ټولنې جدي پاملرنې او لاسنیوي ته اړتیا لري، ځکه دغه برخه پوها هم پر نړیوالو مرستو متکي وه او اوس هم د بهرنیانو مرستو او همکاریو ته اړتیا لري. تر دې وړاندې هم ګڼو نړیوالو بنسټونو ویلي وه چې د افغانستان روغتیايي سکتور د نړیوالو مرستو ته اړتیا لري او که پر وخت اقدام نه کیږي نو د پاشل کېدو امکان یې ډیر دی. او وروستی نړیوال خبر مو دا دی چې سختو سیلابونو د بنګلادیش کې 4 میلیونه خلک زیانمن کړي دي. د راپورونو له مخې له تېرې یوې اونۍ راهیسې په بنګلادیش کې سخت ورښتونه پیل شوي دي چې له امله یې سلګونه کلي تر اوبو لاندې شوي دي او په هند کې د یوه بند ماتېدو هم په بنګلادیش کې د سیندونو اوبه ډېرې کړي دي. د بنګلادیش ځینو ادارو ویلي چې 4 میلیونه خلک د سیلابونو له امله بې ځایه شوي، کورونه یې تر اوبو لاندې شوي او نورو سیمو ته کډه کولو ته اړ شوي دي. نه کاسه تر دې دمه د سیلابونو له امله مړه شوي هم دي. سرچینې وایي چې د اوبو ډېرېدو د ډېرۍ ولسوالیو ډېره برخه تر اوبو لاندې کړې ده چې په دې برخه کې کرنیز مځکې او د خلکو کورونه شامل دي. د بنګلادیش حکومت وایي دوی له خلکو سره په مرستو بوخت دي، خو د زیانمنو شمیر خورا ډیر دی او د سیلابونو دا کچه په تیرو 10 کلونو کې بې مخینې وه. دا وه د دې ساعت لنډ خبرونه. ښې چارې.